السلام عليكم. وعليكم السلام صبر شاه، زمانگا گڑاگانیم پا سلامی. ویلکم رازگار. ای دا پیک اپ، ای چی رازی؟ ویلکم جوکر، ویلکم بیک راگزار. لگو لگو دوستانو ٹولی نمانا. سالاتی ساکی. والا شکر دے. راگزار ویلکم بیک، جوکر ویلکم بیک. کلیوال ستڑی شدہ گوری نیو دیڑی خو مکڑا. قسم بغدے. زمکا مٹولا پا عذاب کلا. وای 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 سودا سے سمرا خوند را کوي د پکتیا والو وای ساکی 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 اسه مست مست جن کې د سې دوه اړه کانچا سره لګا سکی سینې کوي مړ خپل کې لګي دوه پنځه کا په لګا وخت سات زندگی شپې ورځې کې دی الله دې وکړي روغ صحت به دي سات به تیر واړه ځاړه دي کوي دا دې تیر دې پرون خو الحمدلله خخ کولې وخت یې ریږي کلیوال دې خبرو ته مې پرې دا کنه جری ها سوق په دې رکړ لاندې م پرې هوته ما ته سره په ویډیو غانو کې د سینې نوي نوي وخت دی واده ورینم څکه هغه زما ویډیو غانې کې ما نه پرونچا سرجی نه سره ویډیو اډو جوړا کړې نه دا ولې شتا خرور جان ګوره یو خبره تا کوم ولې ولا مرمر استانې جری والله اے مړه شمړه اے غم را